زه باید هغې ښځې نه پوښتنه وکړم. هسې هم سبا ته وځي. لونت ویلې چې ته په شرکت کې د پیدا شوو اسنادو سره هیڅ تړاو نه لري. اوس نشم وتلی نجیبه. وتلی شي. دام راکا. له تا سره دې وي، خو دا مه هېروه له ما سره بله کاپي هم شته. زه له هغې ښځې سره د دې کار حسابي کوم. اوه واتوزه یعنی ته هم ونیول شوې. دروازه بنده که. له همدا اوس نه یې درته وایم د دې ځای خواړه ډېر بې خونده دي. له باندې نه یې نشوره غوښتلی. ګورم چې ته بیخي روغ شوی او خوله دې هم خلاصه شوې ده. ستا ملګرې چېرته ده؟ زما ملګرې څوک ده؟ مالکه نشته. ما ته وګوره اعصاب مه خرابوه. مې مجبوروه چې دننه درشم. عاکفه ښاغلی مسر ته ته غږ کوي. د ښو خلکو نوم چې واخیستل شي را پیدا کېږي. څنګه یې ملکې؟ خوله دې بنده که. د دې کارونو حسابي در سره کوم ملکې. ما ته هره شیبه ملکه مه وایه پیکاسه. واخله اتا ته یې رالیږلی. خوشحاله شوم پیکاسه. زه ملکه یم په یاده شوم که نه؟ اوس به در سره ګورم رازیلیا زه. یو کار خو زموږ په ګټه هم وکړه چې ودې ګورم. لیلا هله ما څه وخت له دې ځایه وباسئ؟ هیڅ کلام نه. همدلته به خو ساشي پیکاسه. دا ملګری له موږ سره خپه دی ښاغلی پیکاسه. خپله اړیکه څنګه ورغوو؟ د عملیاتو په وسیله باید یو بل کس ترې جوړ کړو. هغه وخت به موږ وبخي. ما ته وګورئ وویل ما ته وګورئ. اوس به تاسې دواړه یو ځای وتړم. بیا به د دواړو خوله او پزه ماته کړم. خوله مو بنده کړئ. خوله دې بنده که که نه نو بل ځل ته به دې زه خپله ووژنم. په خبره پوه شوې؟ خو زه ډېر وډار شوم. بې شرفه. هله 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 راځه بس دی نو. هله راځه. له تا سره مې کار نه دی خلاص شوی پیکاسه. پوه شوې؟ بیا به در سره ګورم. حالا نه پورته شه. پورته شه. سنانه دا ته څه کوې ها؟ وژنم دې رازیلې ښځې وژنم دې. دا ته څه وخت راوتلی یې؟ دا څه چټیات وایې سنانه ولې مې وژنې؟ زه اوس په هر څه پوهېږم. په څه پوهېږې سنانه؟ تا زما لور وژلې ده. څه؟ دا ته څه وایې سنانه؟ واوره ما ورته امر کړی و
بم کېښود زموږ موخه نجیب و خو مخکې یې مېرمنه موټر ته پورته شوه د نجیب پر ځای مېرمنه مړه شوه بله الپره زوی ته څنګه یې خیم پلاره خیرات دی څه شوي نه له تا سره له کار لرم زویا زما لپاره باید کور کې هغوی ته غوږ ونیسي دا موضوع زموږ لپاره ډیره مهمه همدا اوس اوه زه باید پوه شم چې ارزو او سینان د څه په اړه خبرې کوي سمه ده خبر ته مې په تمه اوسه دروغجنې رزیلې دوه مخې ما ته دې دوکه راکړه ودې غولولم ها سنانه صبر کم وکړه عقلې زه دې وژنم سنانه صبر وکړه لیونتوب مه کوه زما خبره واوره زما مېرمنه په اصل کې زما د لور قاتله وه قاتلې دې کوره ورکه شه بس که سنانه زما خبره واوره ما څه نه دي ولې به کړي ستا خبره اورم ها دلته څه خبره ده البره سنانه زما خبره یو ځل واوره نه اورم ته قاتله یې سنانه ته لیونی شوی یې که څنګه دا ته څه راسره کوې ته څوک یې چې په ما لاس پورته کوې ما ته وګوره تا بابا دې کم وبه دې وژنم پوه شوې همالا ما ته هم خبرې کوې ته شرمېږه نه اوس ما ته هم ګواښ کوې ها ته څنګه دومره کم عقل شوی یې ته څنګه دومره ړوند شوی یې سنانه نجیب بیخي په حقه و ستا په څېر یو مار ته مې خپل کور کې ځای ورکړی و زه په رښتیا هم چې ړوند و چټیات مه وایه سنانه دا غږ درته نجیب درکړی که څنګه هو آفرین دې وي په تا آفرین پوښتنه دې وکړه چې غږ یې له کوم ځای نه پیدا کړی نه پوښتنه مې ونه کړه څه به وشي هسې هم تا ته ځواب نشي درکولی سنانه ځکه چې غږ یې جعلي دی دا هغه کار دی چې پولیس یې تل ترسره کوي ته ولې نه پوهېږې په موږ یې زور نه رسېږي او هڅه کوي چې موږ یو بل سره په جګړه واچوي دا هر څه د هغه لوبه ده ته هم په هغه باور کوې زه څنګه ستا لور وژلی شم سنانه داسې یو کار څنګه امکان لري هیله کوم یو ځل فکر وکړه ارزوخورې دلته څه خبره ده ود ویل ستا لور زما د مور په اړه خبرې کوئ څه به یې کړې وي نوربانو ته څه وخت ویښه شوې زه یوازې ستاسو د ځواب په تمه یم څه نشته چې درته ووایم نوربانو بابا دې په ځینو شیانو غلط پوه شوی دی یعنې پلار دې هغه غلط پوه کړی ته لاړه شویده شه پلار مې څه ویل غواړم پوه شم بابا وم ویل لاړه شویده شه نوربانو ځه خپل توکي دې راټول کړه له دې کور نه ورکه شه نور نه غواړم چې ستا څېره ووینه زم سنانه ستونزه نشته خو ستا لپاره خفه یم زما په خبرو باور نه کوې د نجیب په خبرو باور کوې هغه له تا سره لوبه کړې ده او تا هم پې باور کړی تا هم واورېدل که نه که هغه غږ اصلي وخاته زه به ستا د سترګو په وړاندې خپل ځان وبښنم ژمنه در سره کوم زه دا کار کوم خو هغه غږ جعلي دی سنانه ته هم په دې پوهېږې ما تل له تا سره مینه کړې سنانه هېڅکله مې دروغ نه دي ویلي په دې خفه شوم چې تا په نجیب باور وکړه او راغلې زه دې ووهلم زه د دې لیاقت نه لرم سنانه دا کارونه د دې لپاره کوي چې خپل ماشومان له تا نه واخلي ته د هغه لوبه هېڅ نشي لیدلی افسوس دې وي په تا سنانه زه ځم له مخې مې لرې شه
زه پوهېږم چې د دې کار تر شا ستا لاس دی. هره لوبه چې روانه کړې وي زیان به یې وګورې. ما کومه لوبه نه ده روانه کړې. زه له ځان سره په جګړه کې یم. باید تا له غاړې ونیسم چې پوه شي. قاتلې ته رزیله او قاتله یې. تا خپل اعصاب له لاسه ورکړي. تاسې پولیسو کار همدا دی چې جعلي سندونه جوړ کړئ او په بې ځایه تورونو باندې خلک ونیسئ. بیا به سره وګورو چې دا چا خبره جعلي ده او چا رښتیا ده. دا څه حالات دی وروره؟ الله دې په موږ او تاسو ورحمېږي وروره. وګوره وروره نیازي ورورم راغی. خیرت دی وروره، ولې دومره بیروبار دی؟ بیا څه خبره ده چې دلته راټول شوي دي؟ نه وروره، دوی ټول ښاغلي احیا ته په تمه دي. الله الله، د څه لپاره؟ ها وروره، ټول هېواد خبر شوی دی، خو ته نه یې خبر. دوی وایي چې ذکي احیا په یوې وکیلې تېری کړی، په پټه یې ویډیو هم ډکه کړې. په هر ځای کې هم دا خبر خپور دی. وای دې لوبې ته وګوره وروره. وای وای وای، په پیښې خو پوه شوې که نه؟ هغوی هڅه کوي دا سړی بې اعتباره کړي. بیخي هم داسې ده. اوه سرنوال صاحب هم راغی. ښاغلی ذکي احیا موږ ته ځواب راکولی شئ؟ خیرات دی، کوم پرمختګ شوی چې زه ترې خبر نه یم که څنګه؟ فکر کوم ورځپاڼې مو نه دي لوستلي؟ بېډه لرم ورځپاڼه مې نه ده کتلې. وکیله مېرمن په نار وایي چې تاسې په هغې جنسي تېری کړی دی. ملګرو بې ځایه ټوکه ده، خو زه دې خبرو ته وخت نه لرم. مهرباني وکړئ خپله یې وګورئ. ته دا ماته راکه وروره. مهرباني وکړه ښاغلیه. امیر صاحب جوړه شوې لوبه ده. تاشکنه ته له کومه ځای را پیدا شوې؟ د دې لوبې په اړه خبر شوم نو زر دلته راغلم. امیر صاحب کومې وکیلې چې دا کړې وه چې په ما تېری شوې جاسوسه ده. ته پوهېږې چې څو ځایونو کې یې دا کار کړی. پرېږده چې څارنوال صاحب ته زه خپله دا خبره پام کوه، هغه ته هېڅ هم ونه وایه. امیر صاحب داسې مه وایه، یعنې موږ هم په استخباراتو کې لږ څه لاس لرو. زه پوهېږم چې ته څه کار کوې، اندېښنه مه کوه. 3 ځلې د پولیسو اکاډمۍ ته ازموینه ورکړې خو بریالی نه شوې. وروسته استخباراتو ته د خدمتګار په توګه دننه شوې. امیر صاحب ټول استخباراتي کسان 2 دندې لري، یوه یې ښکاروي او بله دنده یې پټه. تاشکنه د خدای لپاره نور بس که. له صلاحیت نه دې لوی کارونه کړي ته یې ویستلی. داسې وایه لکه چې نه پوهېږم. امیر صاحب تاسو ته یې غلط معلومات درکړي دي. هلته د مخکې له وخته زوال یوه ډله وه، هغوی زه له دندې نه وشړلم. تاشکنه آرامه اوسه. تاسو موږ ته کوم ځواب لرئ ښاغلیه؟ ملګرو داسې هېڅ کومه پیښه نه ده شوې. تاسو له هغې سره په خپله کوټه کې وکتل؟ د لنډې مودې لپاره مو سره وکتل. کله چې ما د دې پیښې اصلي ماجرا پیدا کړه بیا تاسو ټول ته ځواب درکوم. د هغو کسانو بې ځایه هڅې دي چې په دې دعوا کې ورته زیان رسېږي. هیله کوم باور مه کوه. دا لوبه یې د دې لپاره جوړه کړې چې څارنوال صاحب له دندې ګوښه شي. هرومرو یو بل څارنوال دلته رالیږي، هغه څارنوال باندې ډېر پام کوئ. تاشکنه لاړ شه هلنو. د رضالت نه خبر شوئ؟ په ډېرې خواشینۍ سره څارنوال صاحب. څارنوال صاحب ما ته لږ امکانات راکئ، زه به ټولو ته هر څه ښکاره کړم. نیازي دا لیونی له دې ځایه بوځه. هله راشه، هله نور ووځه. وګوره هله د ووځه خدای نو. اولیا دوهم ځای نه دی. سمه ده، کله موږ ته هم ګټه را رسوي، خو دومره ډېر مه رسه. هله مه خفه کېږئ څارنوال صاحب، هېڅکله د چاته سر ټیټ نه کړي. دا هسې لوبې هله نو دي. دا وباسه. زه له تا سره یم څارنوال صاحب، ما سره هم همداسې لوبه شوې وه. مهرباني وکړئ، ځینې میلمانه لرو. نجیبه اوس زما حالت ښه نه دی، باور مې نه کېږي. ټولو رسنیو سرلیک کې هم دا خبر لیکل شوی. ومې لیدل. میلمانه څوک دي؟ د وزارت مشاورین دي. یعنې حالت ډېر جدي دی. څارنوال صاحب په خیر راغلی. په خیر راغلی. زه 2 دقیقې تاسې سره یوازې خبرې کولی شم؟ مهرباني. دې سړلیکونو ته وګوره، څارنوال بې اعتباره شه.
د مخکې له وخته زوال د هوا څارنوال ذکي یحیی دا ځل په ډېره لویه ستونزه کې راګیر شوی. خو دا حالت به موږ ډېر زیات ارامه کړي. کله چې موږ پروپاګاندا خپور کړو لومړي سر نه د څارنوال ټول کارونه هم داسې ول. بیا به د دوا راړخ زموږ په ګټه راتاو شي. هو بیخي هم داسې ده. دا کار به په رسمي ډول موږ ته د اکسیجن په څېر ګټه ورسوي او موږ یو ځل بیا پیګاس او اتوس هم له لاسه ورکړل. له تاسو نه ډېره مننه چې مرسته مو وکړه او محکمې زه تر بلې محکمې پورې خوشي کړم ښاغلیه. که څه هم هغه سندونه چې په امنیتي شرکت کې پیدا شول تر څو چې هغه سندونه دولت سره وي هره شیبه بیا هم نیول کېدی شم. له دې بده هم دا چې سبا بله ورځ به تاسې پسې مړی شي ښاغلی بارونه. هغه ته لا ډېر وخت شته. هو اوس به زما د مینې خپرونه هم پیل شي. د مینیک څه خپرونه ده؟ په نار ژوندې خپرونې ته راولي. سمه ده ښاغلی ما ساره. ښه نو زه به ستاسې خبره ومنم. مننه کوم څارنوال صاحب. په اجازه مو زه ځم. اجازه مو خپله ده د لیدو په هیله. حالا نجیبه د لیدو په هیله. ښه ورځ ښاغلی ما ساره. ژوندی اوسئ. څارنوال صاحب نور به د وزارت مشاورین نه په تمه کوو. سمه ده نجیبه مړه. زه به هم دلته په تمه شم. مننه کوم. ښاغلی مینیکه زه ځان ته یوه کورنۍ لرم اولاد هم لرم. دې څارنوال زما حیثیت خراب کړ. ښکاره راته ووایي هغه تاسې ته څه وویل؟ ما غوښتل دا نو څنګه خبره ده؟ پوښتنې وکړم. ویل دا خبرې اوس پرېږده. راځه چې زه او ته یو ځای ته د باندې لاړ شو. یو ځانګړي ځای کې به په ارامه خبرې وکړو. بخښنه غواړم. په لومړي سر کې زه هم پوه نه شوم. وروسته راپورته شو او ستاسې څنګ ته راغی. ښه نو تاسې سره یې فزیکي تماس هم ونیوه؟ ته د څارنوال ته وګوره. واه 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 واه. ما وویل څه کوې؟ ویل زه یې ډېره خوښه شوې یم. ښکاره یې تاسې ته هم داسې وویل؟ هو. ښه نو وروستی بیا څه وویل؟ لومړی مې ځان ترې وویسته خو دا ځل هغه راته په غوسه شو. ډېره وډاره شوم ډېره. هغه خو د دولت لوی څارنوال دی. نو البته نو البته څارنوال باید هیڅکله هم داسې ونه کړي. تاسې فکر وکئ ښاغلی مینیکه د دې انسان حالت ته وګورئ چې باعزته او صادق کسان زندانونو ته لیږي. زه خو حیران شوم او هیڅ مې باور نه کېږي. د ترکیې لوی ملته دې حالات او دې رذالت ته وګورئ. د حقوقو دولت په چوکاټ کې وګورئ چې ځینې کسان څه ډول کارونه کوي. موږ داسې کسانو ته خپل ناموس امانت سپارو خو د هغوی د بې ناموسۍ ته وګورئ. که ښکاره ووایم نه غواړم په دې ښځې باور وکړم ذکي یحیی. ته اوس په دې اړه څه وایې؟ البته چې دروغ دي. البته چې په ما تور لګولی مشاور صاحب. تاسو فکر کوئ چې آیا زه داسې یو کار کولی شم؟ دا یو بې بنسټه تور او دروغ دی. دلته ډېره یوه لویه لوبه روانه ده مشاور صاحب. غوښتل یې له ما سره یوازې خبرې وکړي. وروسته بیا همدا ښځه زما څنګ ته راغله. هڅه یې وکړه چې راته نږدې شي. ما هم وشړله. هو هغوی ثبوت لري. ته څه لرې؟ زه هم نه لرم. ښه ودې لیدل موږ ملامت راځو. ټوله ترکیه یوې بېوزلې ښځې ته ګوري چې ټلویزیون کې ژاړي. د هغه په وړاندې یو ظالم ځواکمن او بانفوسه څارنوال هر څه چې ووایو هر ځواب چې ورکو څوک زموږ په خبره باور نه کوي. اوس راته ووایه ته به څنګه ځان پاک کړې؟ زه هسې هم پاک یم مشاور صاحب او اړتیا هم نه لرم چې ځان پاک کړم. نادم جانه که غواړې یو ځل بیا به هغه انځورونه خپاره کړو. مهرباني وکړئ. رذالت دی. رسما رذالت دی. دا انځور د ترکیې د ټول ملت انځور دی قدرمنو لیدونکو. موږ باید له ټاکنو مخکې لومړی دا دعوا خلاصه کړو. د یحیی په څېر کسان چې حقوق نه پېژني باید د حقوقو له چوکاټ وویستل شي. اوس دې انځور ته وګورئ او زموږ هغه کسان چې د څارنوال له لاسه بندي شوي. زما پاند د ترکیې ملت به هم د دې انځور په بدل کې دا واکمن ګوند په یوه کلکه څپېړه ووهي. هیڅ شک مه کوئ ملګرو. زموږ خپرونه اوس لپاره هم دلته پای ته رسي. قدرمنو لیدونکو د نورو پرمختګونو سره به بیا ستاسې خدمت ته حاضر شو. څنګه وم؟ ښه مې وژړل که نه؟
ډېره ښه وې جلۍ ډېر ښه تمثیل دې وکړ زه به خپلې پیسې څنګه واخلم صبر وکړه صبر وکړه هو دا دی دا خو نیمایي پیسې دي که نه ته خو هم لږ صبر وکړه جلۍ موږ په ډېرو سختو ورځو کې یو بده ده واله پاتې پیسې به وروسته درنه واخلم بیا به یوه چاره وکړو هله نو په خیر لاړه شي ګرانې په خواشینۍ سره چې دا حالت دغه کسانو په ګټه تمام شو چې غوښتل د مخکې له وخته زوال دا وانا کم وښیي زکي یحیی یعنې دا چې ته باید د یو څه مودې لپاره دمه وکړې سمه ده خو زه هېڅ ګناه هم نه لرم تاسو په رښتیا باور کوئ چې ما په هغې ښځې باندې تېری کړی که نه مهمه دا نه ده چې موږ په څه باور وکړو او په څه یې ونه کړو مهمه دا ده چې دا ملت په څه باندې باور کوي باید لږه دمه وکړي چیرته باید ونه لیدل شي دوا به څنګه شي یو بل څارنوال به یې مخکې ویسي وګورئ زه هغه لوی بارون نومي کاسه ډېر نږدې شوی وم درې اطراف کوونکو ډېر مهم معلومات موږ سره شریک کړي اوس دا کار مه کوئ د دې دعوا په اړه ټول سندونه او معلومات باید نوي څارنوال ته تسلیم کړي د دې کار لپاره بل لاره نشته څارنوال صاحب او دا نوی څارنوال غواړي چې له دې وروسته ټول سندونه عدلې کې نه بلکې په ځانګړي استخباراتو کې وساتي ولې فکر کوي داسې به سندونه خوندي وي دا نوی څارنوال څوک دی میرمن ګونې د دې دعوا نوې څارنواله ده تر نن ورځې پورې د چې کوم خدمتونه کړي له تا نه ډېره مننه کوم څارنوال صاحب تاسې ته بریاوې غواړم ووایم ستاسې لپاره ډېره خواشینې یم زه به ستاسو په اجازه لاړ شم مونږ خپلې ټولې خبرې وکړې جلسه همدلته پای ته رسېږي بله آرزو چیرته یې زه د موټر څنګ ته یم ډېره درته نږدې یم باروته موټرونه د ځنګل خواته را روان شه له ما سره ولې داسې لوبې کوي کچیر غواړئ نورې ډرامې هم وګورئ نو اجمل شهاب یوټیوب چینل او همدارنګه افغان ټي وي شوز یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ډیره مننه له ما سره ولې داسې لوبې کوي همدلته به په تمه شوې وې که نه ته څه کوې زه هېڅ نه پوهېږم پام کوه چې ونه خورېږې باروته لاسونه دې پورته کړه ته څومره یوه عجیبه ښځه یې آرزو دا راته ووایه تا خو به بیا کوم نقاب نه وي اغوستی که نه آرزو ټوکې نه کوم باروته زه جدي یم لاسونه دې پورته کړه که نه په دې سر دې ولم سمه ده هر څنګه چې ته غواړې لاسونه دې پورته کړه پورته کړه خانو واتوزه حالا ووایه نو څه ووایم ها غواړې په څه پوه شې زموږ نوی تخنیکي ډایرکټر به څوک وي که زه وای ځان به مې ډېر بختور ګڼلی و د سړي په څېر خبرې وکړه خبرې وکړه که نه خبرې وکړه زه هیڅ نه پوهېدم چې تخنیکي ډایرکټر به دومره درته ما ځینې شیان اورېدلي وه څه دې اورېدلي هله ووایه
کوم رسالت چې تا کړی د هغه حسابي در سره کوم باروته بیا به یې وګورې له اولې ورځې نه مې ته نه وي خوښ شوی چاته کار کوې ها عاقب ته کار کوې که نه دا ته څه وایې عروضو ما نه د خبرې واخیستې او هغه دې ثبت کړې وروسته دې هغه غږ نجیب ته ورکړه ته اوس هم هماغه ممدو یې باروت نه یې له قصده ماته رانږدې شوی یې که نه ووایه که نه وژنم دې خوشې مې که ومې ویل خوشې مې که خوشې مې که حالا پورته شه دا ته څه له تا کوې سره څه نه کوم اندېښنه مه کوه باروته دا ته څه کوې چېرته ځې ها ستا موټر ته ځم دروازه خلاصه کړه ما فکر کوه ته هوښیاره ښځه یې زما زړه دې مات که عروضو دا بارون څوک دی رانږدې شه رانږدې شه څوک دی زه دوه سپیان لرم د یوه نومې بارون دی او د بل نومې کونت دی که زه له دې ځایه ژوندی ووځم پوهېږه چې څه کوم ستا زوی پیدا کوم خو زما کار به هېڅ بارود ته ورته نه وي عاکفه تا ته داسې درد درکوم چې خیال کې دې هم ونه ګرځي زه به له تا سره ګورم ولې دې پخوا دا کار ونه کړه ولې دې ونه صبر کړه وکړه دا خبرې ځکه کوي چې ځان ووژنې صبر وکړه د دې خبره مه منه عاقفه هر څه چې وکړي دا سړی خبرې نه کوي بې ځایه ځان مه ستړی کوه زما په موټر کې څه لټوې ها راویښه شه کوم چا تا ته دلته مایکي ښایي داسې ده خو ته څنګه پوهېږې موټر کې یوازې موږ دواړه وو ما خو کوم څه نه دي ثبت کړي ډاډه یم کوم چا مایکي ښایي دا دی وګوره باور مې نه کېږي دا چا څنګه دلته ایښی دی ستا هغه سپینګیري دا غږ له چا نه اخیستی و له نجیب نه ځواب دې پیدا کنو کله ما سره د کار خلاص شوی وي زه ځم باروته صبر وکړه ډېره بخښنه غواړم ما وبخښه ما ته دې وسله ونیوله فکر مې وکړه دا کار تا کړی رښتیا وایم زه نه پوهېدم چې زما موټر کې به مایک وي هیله کوم ما له دې کار نه وژغوره باروته سینان ستونزه نه ده خو نجیب هم اوس پوهېږي په هر څه پوهېږي هغه نور زما شان نه پرېږدي اندېښنه مه کوه دا یو غیر قانوني کار دی دې غږ سره هېڅ هم نشي کولی هیله کوم ما وژغوره باروته وګوره موږ دواړه د دې سیستم غړي یو که ته له ما سره مرسته وکړې زه به هم له تا سره مرسته وکړم زه در سره مرسته کوم اندېښنه مه کوه ته یوازې راته ووایه چې زه څه وکړم سینان ته لاړه شه او خپل رول ته دې دوام ورکړه سمه ده که وتښتېدې یعنې دا چې جرم دې په ځان منلی له دې وروسته زه او ته یو ځای یو سمه ده هر څنګه چې ستا خوښه وي څه فکر کوئ ښاغلیه ها د راتلونکي په اړه فکر کوم یعنې څنګه فکر کوم زه باید هېواد نه بهر لاړ شم دا کسان به ما ختم کړي په 2 ورځو کې به مې هرومرو پیدا کړي خو ښاغلیه موږ به تباه شو ختم به شو ما ته کومه بله لاره نه ده پرېښې مې نیکه باور وکړئ عاقف او مسار زه ډېر پتنګ کړی یم سمه ده خو پیکاس دننه دی تاسې به بهر ته لاړ شئ موږ به څه وکړو ها په خیر راغلی ګونې زکي یحیی مسله څنګه شوه لږ تر لږه نور وخت مې هم ترلاسه کړ یو څه موده به موږ سره نه وي زه یې د هغه په ځای وټاکله ډېر ښه اوس نو څه وکړم تا غوښتنه وکړه چې د مخکې له وخته زوال ټول سندونه ځانګړو استخباراتو ته ویوړل شي
هو مینیکا ته هم د واتوز لیدو ته ورشه. سمه ده ښاغلیه. هغه ته ووایه چې زه هیواد نه بهر تللی یم. ورته ووایه چې ډېره بښنه غواړم. ورسره هېڅ مرسته نشم کولی. څه چې دلته لیکل شوي دا واتوز ته ورسوه. سمه ده دا کار به وکم ښاغلیه. ډېر په مینه به یې وکم. ګونې زه له هېواد نه بهر ځم. تاسې دلته خپله دنده په سمه توګه سرته ورسوئ. زموږ بیرته راتګ به ډېر پیاوړی وي. اندېښنه مه کوئ. سمه ده ښاغلیه. په اجازه مو ښاغلیه، د لیدو په هیله. څارنوال صاحب څنګه یې؟ څنګه اوسېدلی شم نجیبه عمره؟ خپلې مېرمنې ته مې څنګه وګورم؟ د کوڅو خلکو ته څنګه ووایم چې دا ماته جوړه شوې یوه لوبه وه؟ موږ ټول به یو ځای دا ستونزه هم هواره کړو. تاسې نه پرېږدو چې د لیوانو ښکار شي څارنوال صاحب. ژوندی اوسې نجیبه. خدای به دا ټولې سختې ورځې هم تېرې کړي. انشاءالله نجیبه، انشاءالله. وګوره کومه څارنواله چې زما په ځای راغله د هغې په اړه څېړنه وکړه. تاسې په کومې خبرې شک کړی څارنوال صاحب؟ غواړم تدبیر ولرو. هغه زه ډېر د پخوانه پېژنم نجیبه، خو کلونه راهیسې مې نه ده لیدلې. ډېر څه به بدل شوي وي. یعنې کېدای شي مخکې له وخته زول هغه هم په خپلو منګولو کې نیولې وي او خپل کار به پرې کوي. اندېښنه لري چې دې دعوا ته زیان ونه رسېږي. ها هو که زه دلته ونه اوسم دا دعوا به ته تر پایه پورې څارې. دا زما یا ستا یا د کوم بل چا شخصي موضوع نه ده، دا د هېواد موضوع ده. اندېښنه مه کوئ، زه به یې په اړه څېړنه وکړم. که وخت لرئ ما غوښتلي وې موضوع په اړه ستاسې نظر واورم. تا ته هر وخت لرم نجیبه عمره، مهرباني وکړه زه یې اورم. که غواړئ د موټر په منځ کې به خبرې وکړو. ولې نه، مهرباني وکړه. داسې هیڅ هم پاتې نشي چې د هغه په وسیله موږ ته راورسېږي. امر مو پر ځای کېږي. امر هم پر ځای کېږي. ښاغلی بارونه دلته څه خبره ده؟ زه یو وخت سفر ته ځم خو د تل لپاره هلته نه ځم بارو ته. تاسې چېرته ځئ؟ داسې ځای ته چې هېڅوک هم پوه نه شي. لږ څه وروسته به حرکت وکړم. ښه نو تاسې ولې ځئ ښاغلیه؟ دا کیف نجیبه مسار له امله زه یې دلته ډېر په تنګ کړی یم. هره شېبه کیدای شي په دې ځای هم برید وکړي. موږ باید چمتو واوسو. مخکې له دې چې هغوی تاسې تپې زندان ته ولېږي، یعنې تاسو غواړئ له تپې او خوا لاړ شئ؟ بیخي همداسې ده باروته، همداسې ده. که هغوی ما ونیسي ژغورل به مې سخت شي. که چېرې زه د هغوی لاسته ورشم د دې دعوا پایله به زموږ په ګټه نه وي. لیکلې وي او که چاپ شوي وي ټولې پاڼې له منځه یوسئ. سمه ده ښاغلیه. هغه سندونه چې ډېر مهم دي هغه به له ځان سره واخلو. لږه بیړه وکړه. امر پر ځای کېږي. ته څه وایې څارنوال صاحب؟ لکه چې د خپلې مېرمنې قاتل پیدا کول ته ډېر نږدې نجیبه عمره، خو دې غږ نه محکمې کې د ثبوت په توګه کار نشي اخیستلی. په دې زه هم پوهېږم خو هېڅ نه پوهېږم چې څه وکړم. جرم ثابت دی، مجرم ښکاره دی،
خو د عدالت مخې ته یې نشو درولی. دا څنګه کار دی؟ تا خو به د هغې غږ په غیر قانوني نه یې اورېدلی. که داسې وي نو تا ته به لویه ستونزه جوړه شي. نه څارنوال صاحب، ما غیر قانوني کار نه دی کړی. ښه نو دا غږ څنګه ستا لاسته راغی؟ تېره شپه یو مالیات ته تللي وو. یو کس چې ما یې مخ ونه لیده ګوښې ته یې کړم او دا غږ یې ماته راکړ. یعنې زه نه پوهېږم چې څوک دی. جالبه ده. پټ ملګری هم لرې نجیبه. ته هم زما په څېر ملګري لرې څارنوال صاحب. ژوندی اوسې نجیبه. ډېره مننه. خانو ښاغلیه، که تاسو لاړ شئ مخکې له وخته زوال به بې رهبره پاتې شي. که کارونه خراب شي بیا به څه وشي؟ اندېښنه مه کوه باروتو. که زه خپله دلته ونه اوسم زما مادي او معنوي مرسته به له تاسو سره وي. هره شېبه به کارونه څارم. له بهر نه به خپل ملګري دې کارونو کې لا ډېر ښکېل کړم. ټول چمتووالی په بشپړ ډول نیول شوی. ډېر ښه. له غرمې وروسته به حرکت وکړو. د کښتۍ مسؤل زنګ وهلی و. کښتۍ چمتو ده او مسؤل یې په تمه دی. باید بیړه وکړو. هلی نو زر کوئ، هلی. اوه، زه څوک دلته وینم؟ لمر له کومې خوا نه راوخته؟ تېروتنه مو کړې ده. زه دلته د وکیل په توګه راغلی یم. دا هم زما وکالتنامه ده. جالي خو به نه وي که نه؟ ستاسې دا پوښتنه هېڅ جدي نه نیسم. هیله کوم ما له خپل موکل ښاغلي واتو سره مخامخ کړئ. اوهو، دلته څوک راغلی دي؟ خیرات دی، دلته بیا څه لوبه روانه ده؟ دا چې څوک لوبې کوي ټولو ته ښکاره ده. لیلا درته ووایم که ملکه درته ووایم. هیله کوم نه غواړم له تا سره خبرې وکړم. وخت نه لرم. زما وخت مه نیسئ. ښاغلی عاکفه، دا سړی هغه ځای ته یوسئ چې په نږدې وخت کې به یې هغه ځای دایمي شي. ولې نه؟ ډېر په لیوالتیا سره لیلا. مهرباني وکړئ ما ورسره ښاغلیه. هغه مېلمستون یو ځل نږدې نه وګورئ. ډېر ژر به هلته راوستل شي. څومره د خندا ډکه خبره وه. خندا ډکه به خو رښتیا د ښاغلی کایه لږ پاتې دی. ته به هم دلته راوستل شي. مهرباني. ښاغلی کوبیلای، دا چې تاسې د اوسپنیزو میلو شاته ګورم په خدای ډېر خفه شوم. تاسې سره خو به کوم بد چلند نه کوي؟ تاسې ښه یې که نه؟ موږ هم خپلې ورځې ته په تمه یو چې زموږ دوران را ورسیږي. ستاسې د ازادۍ ورځ ډېره رانږدې شوې ده. اندېښنه مه کوئ ښاغلیه. زه هم ډېر په هیجان ورته په تمه یم. هیله کوم ما مې له خپل موکل سره یوازې پرېږدئ. په دې اړه خبرې کوئ چې چېرته فتنه خپره کوي که نه؟ زه خو تاسې ته سپکاوی نه کوم ښاغلیه. هیله کوم تاسې هم ماته سپکاوی مه کوئ. که نه نو له قانوني لارې به خپل حق وغواړم ښاغلیه. هو، مهرباني وکړئ راځه یو ځای به محکمې ته لاړ شو. هغه وخت به هم راورسیږي. راوبه رسیږي. هیله کوم اوس ما یوازې پرېږدئ. لاس دقیقې وخت لرئ ښاغلو. سمه ده. خیرت دی ښاغلی کایا. ته خو داسې ځایونو ته نه راتلې. هېڅ پوښتنه مه کوه. ډېرو ستونزو کې راګیر یو. ته خو زندان کې نه یې ولې داسې وارخطا یې ها؟ ښاغلی لوی بارون له هېواد نه بهر ځي. له هېواد نه بهر ځي؟ ته جدي یې ها؟ غلی شه غلی شه. عاطفه، یوه شي ته له کتلو نه یې ستړی شوی؟ یو فلم واچوه چې وګورو که نه؟ ته لاړ سه. په سینما کې فلم وګوره خیرې. دلته موږ کار لرو.
وګوره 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 که څوک دی وګورې فکر به وکړي چې سر د په کار کولو کې ګنجه شوی وایي کار کوم ښاغلو یو بل سره جګړه مه کوئ د نظرت خانې انځورونه زر ماته راښکاره کوي سمه ده وروره د وکیل په پلمه دلته راغلی یم ښاغلي له تا نه ډېره بښنه وغوښته زه خو په هغه باندې کوم حق نه لرم یوازې او یوازې هغه په ما باندې حق لري بیا ته د خپل پور ادا که څه وکړم ووایه وګوره راشه دوی داسې پټ پټ یو بل ته څه وایي دا سړی به ووژني زر کوئ هلی هلی منډه کړئ ما ته راشئ له نړۍ نه به یو میکروب کم شي دا تور به بیا په موږ ولګېږي خیري هله منډه که زر کوه خیري منډه که دا خبره هم رښتیا ته پاتې شه عاطفه وبخئ دا ویډیو څنګه که سمه ده کوي مرسته مرسته خوشیکه واتوزه دا سړی به ووژنې وژنم دې رزیله خوشیکه واتوزه خوشیکه ژوندی دې نه دا خوشیکه خوشیکه که نه خوشیکه واتوزه تا ته وایم یوه شېبه کې مو شراکت له منځه لاړ که څنګه دا څه حال دی دامینیک راغلی وی چې ما په مرګ وګواښوي ما مې نیسه اجازه راکړه چې هغه هم دلته ووژنم ما پرېږدی چې هغه ووژنم راځه ښاغلی کامینیکه راځه نو چې لاړ شو ما خو څه نه دي کړی ښاغلی خیري ناڅاپه یې زه له غاړې را ونیولم کاش چې کار یې درته پای ته رسولی وای ښاغلي څه مو وویل نه کومه خبره نه ده هله راځه چې لاړ شو سمه ده رزیلانو خاینانو ما ستاسې لپاره څومره خدمت وکړه د مرمیو منځ کې مې ځان وغورځوه ما داسې له پامه نشئ غورځولی تاسې ټول رزیلان به دار ته وخېژوم داسې کس نه یم چې رانه ګټه واخلئ او لرې مې وغورځوئ عاکفه عاکفه هر څه چې وپوښتئ درته وایمې هر څه چې وغواړئ درته یې وایم دا ټول رزیلان به تاسې ته په لاس درکړم وای خاینه وای هغه وخت به وګورئ چې واتوز څوک دی څنګه سم ښکارم اوس لا ښکلی شوې ډېره مننه کوم دا څه وحشت دی دا څه رضالت دی ما داسې یو کار په خپل ټول عمر کې نه ولیدلی ما هم نه ولیدلی ښه نو دا وحشت تاسې خپله نه و پلان کړی ها ووایه ښاغلی کایه ته ولې داسې وایې ها زه بې ګناه یم شفا دې وي ښاغلی کایه خبره شوم په سختۍ مو ځان ژغورلی دی پوښتنه مه کوئ مېرمن لیلا ناڅاپه یې زه له غاړې را ونیولم د هغه له لاسه خدای وژغورلم تا خو داسې خبرې نه کولې که نه کله چې مرګ سره مخامخ شي بیا د زړه خبرې مو تصادفي له خولې راوځي خواشینه یم ډېر خواشینه یم خیري دا خپل موټر ته پورته که او له دې ځایه یې ولېږه سمه ده سمه ده مهرباني وکړئ ډېره مننه هر کله راشئ راورسېدو ښاغلي وبه ګورم چې زما زامنو سره څه کړي دي هغه کس کښتۍ ته دننه شو اوس څه وکړو همدا اوس په کښتۍ برید وکړئ هر څنګه چې کېږي هغه سړی ژوندی لاسته راوړئ د لوی بارون په اړه څېړنه وکړه عاطفه دا چې څوک دی څه کاره دی څه خوري څه څکي